ده منظر ریز منه بابا چې ده بڼور ته په خوا کې ده راځي ورله توتیان او د پلیت نه منی سوالونه ما ته تکلیف دی که نه خدای دپاره کوي دا د خدای پاک دا کور ازاد کړي د حذابونه به کم شي دا د خدای پاک د کور تعالی ازاده کړي بلچه ما به درې دا تا دې څنګه راغستی د هغې نه دا پراګ مې ورسره کړی و په بهانه مې دې را وړ اور مو ته ورته کړو او بیا مې په کونټۍ باړۍ لړېدو یو دوه قاریان راته ناست وي دا ورسېږم دا ځکه سېځم چې دا خو تجارت دی دا خو سرای نه ده چې دوی پکې اوسېږي او خرچه نه ورکوي بیل نه داخلوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزتمندو. دا مخکې چې کومه ویډیو تاسو ته مخکې را روانه ده دا ما په 29 جنوري 2023 باندې کړې وه. زما سره څه مېلمانه وو مونږ د ښاپېریت رکور تللي وو خو دا ویډیو ځکه لیټ شوه چې زما په کمپیوټر کې چې زه په کم یو سافټویر باندې ایډیټنګ کوم په هغې کې څه مسله راغلې وه نو د هغې په وجه دا ویډیو ډېر لیټ شوه. د ښاپېریت رور جمعه چې کوم دی د 15 میاشتو نه زیات نه بند دی د هغې څه وجوهات دي او تاسو د ښاپېریت رور نه پخپله واورئ. راځئ دا ویډیو تاسو وګورئ مخکې مخکې شیر کړئ او که تاسو هغې سره څه تعاون کول غواړئ نو پخپله په مدرسه کې یا په جومات کې هغې سره تعاون وکړئ. ډېره مهرباني چې کوم ځای کې هم الله پاک مو حاد او آباد لره. ویډیو مخکې وګورئ او د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زمندو. زه یو پیره بیا د ښاپېریت رور خوا راغلی یم. ښاپېریت رور چې زه د هغې کور ته راغلی یم هغه په کټ کې پرته وه. هغې ته ډېرې مسلې دي ډېرې بیماری دي او هغه جومات تاسو ته ښکاري هغه دی په نظر به لږ راځي راشه راشه بهر هغه سپین چې تاسو ته ښکاري دغه جومات دی. په دې ټیم کې زما سره څه مېلمانه هم راغلي دي سوات نه ښاپېریت رور دیدار له راغلي دي ملاقات له ورسره راغلي دي. نو څنګه کله رالو ښاپېریت رور ما خپل جړا پر یاد وکړو ما ته یې وی چې څه مسلې راغلي دي نو هغه به تاسو ته ښاپېریت رور په خپله خوله باندې وایي. نو ښاپېریت رور مسلې داسې زوی مومن شاه چې سلام علیکم مومن شاه زویه تا ته ما دوه پیرې ټلیفونانه وکړه خدای شته چې په تا مې وس بیا بر نه شو. نو بیا مې علیب خان ته م ټلیفون علیب خان وایي چې زه درځم او زه درځم او پلانکی به درولم او پلانکی به درولم را نه وستو را اوسه پورې را نه وستو. نه په ما کې دروغ مروغ نشته زویه دی له دا جومات یې زمانه په شټام واخېستو نو ده به له شل کسان نیولي دي چاندره غونډۍ او ځان له بیا ته کوي په جوړ په دغه کې په پلونه کې ځان له کور نه ځای واخېستو. دا د یو سړي شته دغه دې کاغذونه دي چې ځان له دغه جوړ کړي دي او دې دې سړي لکه زما کلمه نه ورځي دې ته وایي مولانا سید عمر ځان ته لیکلی دی مولانا سید عمر او دا د خدو دی دا د خدو دی دا هم لکه خپل بچي بچي ګرځي دی او شیر عالم دی دا بیل بیل ځکه چې دا بیل بیل وخایه نمبر یې دا شته که نه 0344920 کېدی چې دې مولای نو ځان سره نه هیڅم نه هیڅم نه دوی دوه کسان ګرځي 15-15 زره روپۍ میاشت دوی اخلي او دا سړی خو لکه ډېر اخلي دا خو 2 لک روپۍ میاشت ورکړي لکه یو کاروبار جوړ کړی دی کاروبار جوړ کړی دی دا د دوی چې هر څوک ګرځي نو دا هم دروغ دي او د دوی چې هر څوک ګرځي ان دې ښکاره بیل د شیر عالم دی. تاسو ډایرکټ په ډایرکټ د ښاپېریت رور سره رابطه کولی شئ صحیح ده؟ ښاپېریت رور نمبر څه تاسو ته؟ اینه دا سید عمر دی بلچه ما به درې دا تا دې څنګه راغستی دا غینه دا پراګ مو سره کړی و په بهانه مې دې را وړ اور مو ته ورته کړو او بیا مې په کونټۍ باړۍ لړېدو یو دوه قاریان راته ناست وي دا ورسېږم دا ځکه سېځم چې دا خو تجارت دی دا خو سرای نه ده چې دوی پکې اوسېږي او خرچه نه ورکوي بیل نه داخلوي. ها دا اینه دا مونږ بیټرۍ واخېسته په 6 روپۍ باندې دا بیل دی مومن شاه به ته وایي زه نه پوهېږم زه خو په سېزون نه پوهېږم ما وکتل بیلونه ما وکتل 3000-6000 روپۍ بیلونه دا بیلونه راځي له جومات نو زه بیل داخل کړم زه معذور یم که زه مولا به ساتم مولا به چې مال به د 6000 روپۍ کمه نه راکړي او جومات د مولا د وجې نه او د بیل د وجې نه کاري مولا نیولې نو سجید بنانده یو مانځه د مازدیګر د مانځه خالي 6000 روپۍ میاشت اخېستله نو وی چې مال د موټرسایکل لپاره اوس خرچه راکوم ما سره پیسې نورې کم دي هغه راته کولا ووي چې مال موټرسایکل لپاره بیلې پیسې راکوم د خدای د پاره کوي د خدای د پاره کوي دا رسلور جمعې وشو چې جمعه ته تعالی پرتر مومن شاه زما ویر چیر تو خو چې زه په ویر چیر کې ګرځم نو زه به چاندې سره غونډې کوم چې زه په جمعه اندا جمعه زمان نه پاتې کېدم ما په سرو په سپینو کې ساتل اوس درې نن د دې میاشتې سیوا اوس د تعالی پروت دی ولی چې زه نه د مونږه پیسې پیدا کول شم او نن سره بیل پیسې شته نو زه رقم نه پیسې پیدا کوم زه په ایسم نه پیګم یو د الله په نوم پیګم د کې شپې ته چنیو نو خلکو مو ته وی چې اخه تاسو د خپيري دوی چې ترولي ته ورځي کړم ترولي ته ورځي اوس چني راوسه ترولي ته ورځي نه چني خوارانو سبق وي نا غوي له بم ما په پتیلو په دلو ورځو په خبري الحمدلله اچني بم غوي کی اغري بلشتنه بيسري لا وسم پرتي دي
تلی ندی خپادی په ما پس خپادی د جمعه ته وخت هو زر مولا پیسې زما سره نشه مولا له پیسې رقم نه ورک بل سره وصول کم زه پکات کم چې پکات کینې نو کدا ارجن ما برا پیدا کوله هو زه پکات کې پرته زما ته ډیر زیات تکلیف دی دا زه بیمار یم خلک وځي دا دروغ دی بیمار نه ده دا زما کاغذونه دي دا د جمعه په خپل په ځان په چیرې کشش کې راغواړي کنه دا زمیم دی چې زه راشه زه راشه زه په خپل په خپل مسلو کې ګیر یم جمعه باندې زه خپایم نو ما ته تکلیف ده کنه خدای نه پاره کې دا خدای پاک د کور آزاد کې د حزابونه به کم شي دا خدای پاک د کور تعالی آزاد کې د سې ادم راوړي چې اغه لا باندې ځان له دې پیسې پیدا کوي خو زمانه دی لاسو باسي مان دی بیل نه غواړي مان دی نه د څوک په میګه نه چې هغه وایي چې زه مدرسې جمعه بیل عمر کولې شم د شي چې دقه کس غواړم کنه دقه کس غواړم چې خزه وسره لیمه د زمنګ نبی علیه السلام چې په غار هرا او په غار چور کې ګرځېدو او دین را غوښتو خو دغه لپاره چې د شي څوک پیدا شي چې عالمي قاری مانی نه چې عالمي چې د خلک مخ کې بوزي سبقونه پکې شروع کی او دغه پکې شروع کړ اوس هغه ماشومان څه شو هغه تل دې دغه ته دې سبق نه وای کنه نو سبقونه په سوه جوړي ملاقات دې ځای ماشومان چې کوم دا وای دې هغه تل دې شو شو زمانه ټول لا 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 ټول خراب دولس ماشومان دې دې دولس نه جديرو او پنځه ماشومان او هغه چې راغلی وو اش پیته او پنځه بیا څنګه کلی دا نو ټول لا اوس مولا نشته مولا زه تنخواه ده کم نه پیدا کوم نما سره مولا تنخواه نشته د ویلې اوس مونږ ویل شي خاپریات رو جمعه ته تعالی ولیدا بالکل بالکل ویل شي نو بس چې بچا مولا نشته حقیقت دی مولا نشته د بجلی بل پیسې نشته از بجلی بل پیسې را یو بل پیسې پاتې نه انو د درې زره مم داخل کړه دی دا ته زره مم داخل کړه دی مسه بوت را سره دی نو خاپریات رو ته خو خفګان امړه شي په شو ما اس زما دی نن مې خدای والي خو دې د جمعه تعالی کولا وشي او کچې د سلیمان شیخ ادریس په سي درې درې لاره 9000 روپۍ مې هغه پسې ولګولې شیخ ادریس په سي درې درې لاره درې درې زره روپۍ باندې ګاډي ولا اخستی چې تراشه د جمعه کې لګ بیان وکړي چې مسلمانان د مولا سره مال په شریک 200 روپۍ کور ورکې کار سر کې خو نو شیخ ادریس هم راغی عزتمندو خاپیرات روخ ډیره په افغان کې دا ډیره حجز استړې شوې ده سوي شو پکټ باندې پرته ده اړقې دي نشي عزتمند خوږنګ ته تقاضا کوږنګ ته درخواست کو چې یو شیر سو دوا استاوس د پر ډاله کی جی خبره ته بسم الله الرحمن الرحیم وای زه غریب خزم دار دی د اوسانو کله دی دا تقدیر زما ولی د دوی د لاس لیکله دی دا دنیا ظالمه د غربت جونګړی نه منی دا اميري منی د چانش نیمګړی نه منی زړه می خدای ستاره دی مخلوق نه ټکیدل دی زه غریب خزم دار دی د اوسانو کله دی بس که قلم کې دی نو دا قوم دی خیدو نه دی دا حالات چوینو د غربت ته ختمېدو نه دی پټول ملکان می د غیرت جندو چته کړل خلکو په صدا ملامت کړ راځي جکینو پښتنو ته خاون می من بچی می ایمان دي د کوټ په کلی می گذران دي چې څوک می نه کوي پرسان را سرشته دي ایمان تکړه دي چې ځوانان دي خو به وسه وارسان دي کله کله کبر زی دي خپېرې لنده پته کړ خلکو په صدا ملامت کړ راځي جکینو پښتنو ته اسه وخت کې تراغ در نظر بشم د سي د یاداش خبرې نه دي ډېر می خبره تر ته زمن دو منشا د خدای درزار پارک بچا د خدای درزار پارک وي که ارسو وسم در ایمان پارک شو مفتیان پارک شو که ارسو کی د الله درزار پر راشي د جمعات کی د کینی ځان لدم چاندی پیدا کی ځان سپیران ونی سی شل سپیران شیر عالم نی ولی شل پورا شل 15000 روپے برستی کی اخلی کو 15000 روپے میں زګی 15 لاکھ روپے هغه ته برابرۍ کی او شیر عالم دغه چې د سید عمر مولانا سید عمر چې ځان دوی دغه پر سبق ټکی نه ورځي دا خدو دی نو دغه دا 150 روپۍ میا شخلي بل اپیس دی ناتونه ماتونه وی اغم 150 روپۍ میا شخلي
دلته راغلي ټول راغلي دي. ټیشو عزتمندو دا خبرات خبره تاسو واورېده، تاسو خبرات سره مخکې تعاون کول غواړئ نو خبرات دا نمبر لاندې ځي تاسو ته ښکاري او په دې نمبر سره رابطه کوئ. ډېره مهرباني چې کوم ځای کې هم الله پاک محاد و آباد لره ما مومن شاه راکړې اجازت په لوی الله مسپارو. السلام علیکم. مومن شاه لګوروخې جوچا خپل روان دا وړم. اے نه سن نکو ها چې په خي بسره ټول ځخې مې را وړې دي پوي مې ماغه استه مار ورځ ارس مې نه وړې وي دا منظر ریز منه بابا چې دې بنور ته په خوا کې دې راځي ورلته تیان او د پلیت نه منی سوالونه چورته تیر کی زر کلونه دا منظر ریز مری بابا چې دې بنور ته په خوا کې دې راځي ورلته تیان تاسو تخکاری آنے والے تمام معزز مہمان کو دل کی گہرا سے خوش آمدید کہتے ہیں اللہ سے اخلاص تا زنگ در طرف بورڈ لگے دلو کسی جمعہ تا کے دا اس جمعہ تا تالے دا تاسوی نے دا ملگرے کولا ہوئی سما سر مل مرا غلے دے انو اللہ پاک دیو کچھ دا اللہ کورونا چھ گم دی اغا بدان شی اغا بر آباد شی سیدہ او چھ خلق مانزل راضی انشاءاللہ ڈیرہ پیدا بھئی جمعہ دوست تالے دا دے پر پکار چھ مولا ہی دے محلی خلق چھ دی پکار چھ دے پر دا مولا بندوبست کی او دا عالم بندوبست کی چل دا معشومان چھ کم دے گا سبقوں ہوئے او بل دا چھ دا دین خدمت ہوشی قرآن خدمت ہوشی نولا بڑی رکھا خبر ہے خبرات رومہ شرزوی را گیا دروازنگ تا کولا ہوئی منگو منزو گو خبرات رو صرف دایا زوی چھ دے بخبلا سخبو مانے روغ دے باقی ٹول چھ دے معذور دے جماعت کولاو شو جماعت ارزو جماعت تقریبا دو ہفتے صدر ہفتوں نہ بندے چابی تاسو جماعت کاری عزت مند دام گا صدر ہفتے پس کولاو کو منگا پکی منزو کو صحیح شو دیکھ کوئی لوکیشن دے دیکھ کوئی جماعت تے دام گا ستاس پہ تاون سر ستاس پہ چند دو سر جوڑ کرو اللہ پاک دیو کہ جدا کولاو شی اور دا دین دن سر چشمے چی کم دیا روان شی تاسو سر په دې کې زنګ سر تاون کولی شئ خاپیرات رو سره چې دې پر د مولا بندو بس شي چې هغه مولا لنګه تنها ورکو نو مولا به هم ځکه چې مولا ته هم کور چلول دي مولا هم به وړه وړه بچي کنه او دا شان د بجلی بل خو مخه راځي موټر چلیږي دلته اوبه راځي لایټونه لګېدلې دي مشینان چلیږي پکې لګېدلې دي په ګرمۍ کې چلیږي. ډېر مهرباني عزتمندو السلام علیکم. برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.